بسم الله الرحمن الرحیم وبہین استعین د ملٹری سن معاذ زکتون کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خلاصون لار خبرونه ته ستڈی مشی درنکاتون کو بیا هم شیخ صاحب محترم مرا سره پسٹډیو کړي او اساس پښتنه را سره دی ته خبرونه کی همغه اساسو پورته مو جواب کړلې او په او اوسنۍ خبرونه کې بیا هم خاص استاسو پښتنې مراجعې سي او په بل موضوع په ان شاء الله چې بحث نکو یوازې ستاسو د پښتون جوابونه به وړاندې شي پښتنې چې تاسو قدرمنو لیدونکو راته لیکلې هغه ټول د خبرونه ګران پروډوسر ګردوال سره ته یادشکري دي او را سره دي نو ان شاء الله شیخ محترم به تاسو ته په لږه ځواب کوي کبا هم پښتنې لره نیوز موږ دراسو د ټلویزیون پر سکرین باندې شته دي په راست تربلې ان شاء الله سمګلې دن کې زیاتګي او د خبراوني هر لیدونکو چې د خبرونه یو زنده ګوري نو خپل پختون راستی دا مونږ ته او تاسو ټول قدم مونږ لیدونکو ته د خوشاله خبره ده شیخ محترم مستری مشیب خیر اخلي سلامت اوسې بیا مکه تاسو خوخه یی شخص محترم د تیری خبرونه پڅیر د له دې د پختنې برخه وښلو پختنه ډېره زیات راغلي دي او ماغه مهمه پختنه البته ټول پختنه مهمه دي حکومت پختنه چې تکراري او وي هغه هم صرف نظر کړای دي او هغه پختنه چې نوې راستهول شي وي تکراري نه دي هغه مراجع ست دي نو پرله پسې به تاسو نو مطرح کو شخص محترم یو ورور وای چې 15 نفر په برج کې وظیفه لرو نو وی دوی ته خوراک د 50 نفر راځي یعنی هر ورځ دوی ته د 50 نفر خوراک او لکله کل دوی دوا یا درې ملګری پاتوي نو ایا دا پاتې کسان د هغو نورو ملګرو برخه خورلای شي کنه الحمدلله اهله و صلوات علی اهلها اما بعد داغه مجاهدین دونا چې ورس کې پیره کوي په دې سره کسان دی او دوی ته د پنزو کسانو اغه خوراک ای عائشه حواله ده او اس کلا دو کسان غیر حاضر وی خو اغه خوراک د پنزو وړو ملګرو راضی نو دوی وای چې موږ دغه خوراک خورون اجازه ده وکنه دا اجا. اصل کې د دادا اغه چا ملکیت اغه وخت کې ګرځي چې اغه یې تصارف کوي وخت دادا خو حساب لا تر اوسه دادې دا امارات له خو حصه ده خدا غوی ملکیت لا تر اوس سندای ګرځیدل نو بناان د حملګری چې د مشران لو خوا د امارات لو خوا د اشی راغې د غزایته دوی دغې د خوړلو اجازه لري نو دوی خوړلایسي اما کچیر ته تقوا کی د دل پارچ د اشتبان هم اوزي نو یو اجازه دی او غوړي د ملګرو نه هم او د مشران نه خوراک چې یو زل پوښسي تیار سي دا که دوی بیرته واپس کی هغه هم زه یکي دقیقہ او نو بنا اند د داسې شاوڅه خننده چې دوی یو ساعته ملګرو تا او یی بیرته واپس او کچری دغه د خوراک پیسې شیخ صاحب محترم د دوی د معاش نه کټ کیږي لکه په اداراتو کې د مامورینو غرمنې جوړې ده د دې پیسې معمولا د مامورینو له معاشه کټ کیږي نو په دفتر کې به یو مامور وی یا به نوي یا یو نفر دو نفر به غیر حاضر وی آيا نور مامورين کول شي دوی ډوډۍ نه سو او نو په دغه صورت کې به خود هغه خپل ډوډۍ سو او نو بیا نو اجازه ملګري نه غوښتل په کار دی چې ملګري یو بل ته اجازه وکي او, او کتنوي نو زبط لري استفادہ کوي سمو کوي نو هم ته کوي مشکل نه وي ان شاء الله <سؤال> نو هیله لرم چې جواب مو خاص دی د سه یو بل <سؤال> پښتنه هم مطرح شو د شیخ محترم میکله چې د زنانه اولاد پیدا شي او سلوی خرزو ته نفاز ورسیږي او دوه یا درې ورزي پاکي یو مرمن او بیا حایزه وی په داس حالت کې نفاز کوم ورزي حسابيږي نفاز خو او د حیز د دوه استلاګاري نفاز په استلا د فقې کې اغه مده ته وای چې د ولادت نروسټي ځانونه چې بچي وزيږي داغي نروسټو چې د دې مرېزي راځي دغه مده نفاس وي لکه دقیقاً او حيز په استلاد فقه کې ماواري ته ویل کېږي دقیقاً چې دم ينفذو رحم و امراهه بالغه لا دابهه نو دغه دا زنانه چې بالغه سي هر میاشت بیا داغي مرېزي راځي دغه ته حيز وي لکه د نيفاس کوم اندازه چې دا د په عادت باندې بناد د خزو خپل عادت د چا پنځه نه سره زیادت وي د چا شل ورځې وي د چا ډیر ورځې نو کوم اندازه د نيفاس سره د مقرره نه ده صحیح دا د اغه خزو په عادت باندې فرق کی یو کزه جر صفاکیږي یو خزه څو خرستو پاکس خود زیاتې مدې د پاره حد مقرره دي زیاتہ مدہ سلوی خروز سلوی خروز د دقیقہ د سلوی خروز نه اخو کثیر ته وخزه مریضه وا دته استحاظت ولکی کی مرز ورتوي یعنی سمانه هر مانزه ته وا د خزه او دس کی روزه به هم نسی منز به هم کئ خو څنګه چدا مریضه دا معذور دا د هر منزله پاره بعد هر وقت د پاره بعد او دس کی سمان. اما نفاس په دوران کې خو بیا خزر وجم نسی نه ونه دقیقہ او دا خزر منزم نه کئ عدل منزون قضیه پینشتو دروجو قضیه براوی mm -hmm. نو بنا ان دغه مرضی چې رسلویختو نو روستو راغله او حد فاصله منده په 315 لسورجه د توهر نو دا نفس استحازات د مرز ده او د تانفاسم نوول کیږي او حیزم جزاک الله خیرا او حمدارنګه بل په خسنہ داسې د شیخ محترم وای په موټره کښته یا طیاره کې لمون تسحکم دړي شخص محترم دلتا المنصخه سړې خامخاکي دقیقه منزه موقت ان الصلاه كانت على المؤمنين كتابا موقوتا دا په خاص وخت باندې په خاص ټیم کې په سړې باندې دا فرض چې دا غوښنه مخکې د دې منز ادا نه کیږي او که وخت تیر شي نو بیا به قزا یې سړې راو اوس کړه د منز په دوران کې دا سړې چې په موټر کې سپور دی او نو دغه سړې با کومټر خپلوي د دپې اختيار کیوي نو ود بيدري منصبو کی پزمک باندې مطمئن قابلیت برابر او بیا په دغه سړې موټر کې سپور سي ولړ بس او کچیر ته د دا موټر داسې و چې ردنو د سورلې موټر خلې کیندای مالدار دی چېرمانځ زایته دی او د رېګي کده موټر نه درېږي نو د دې موټر ووتري ترې طریقہ ترې ښ خپل مونز دی وکي بل موټر را روان دی هغه کې ریسپورس لړ دی دقیقاً دایمه کرا دی ورکی دا دایمه کرا دی ورکی یار ترامتغه زیا پوری کرا ورکی باقي دی بیا د تخو معلوماتي چې زموږ د عمران سفر د تر کم زیا پوری کوي او دریم صورت کچیر ته د وسم نظر لود دولی. یا موټر مم دغه او یاده چې بل موټر پیدا کیدنو او دا دشتو کدی پاتیسایو وي د غلو او د نورو خطرو په دغه دوران کې د دې په اشاره سره خپل سیټ کې په د موټر کېلمونځو کی ز ترڅو چې دالموز عادت د زاین شي خراب نشي زایټ چې اوراسید کچیرته د یو په واخه دنه نه ورسید خو ادا به کی لسره نه به عادت لسره بل مونځک او که وخت رشو او رسید نو قضای بر دی به راو د موټر مثلا موټر په صاحبانه ځکه موټر کې استعمال هم نس کېدای او درې دلم صحیح نس کېدای او یو د کیشته مووجود کدا کیشتهګان د وړی کیشتهګانی و وړی کیشتهګان ثابت هم نوي او سړیب کې درېدل هم نس درېدل هم نشي سړې قبله تمزان نس برابرولای نو دغه یو د موټر حکم بیا یاو دا. او کدا لوی قشتیګا نوی دا موږ چورتا او ګوټو یو باغی کې طبقات وی باغی کې زرګونو کسان وی اغه کې به مسجد وی اغه د اطمینان لري قبله معلومی اغه کې خو به موږ خامخه کې مشکل نه لرو په څو موزو ده تیاری تیاری کې موږ الحمدلله سفر کړو په تیاری کې چې تیاری خپل استقامت ته برابر رسیدا خو زیږی هم نه او مشکلم دا په کینل لري دقیقاً نو بنا ان چې یو سړی وکي او داسیم راتلایسی چې یو شل ملټا لس ملټا نیم سات د تیار په یو مسیر باندې رواني دقیق نو اول تر قبلي طرفو معلومې دلایسی نو کولای شي سړی په تیارې کې مزوکي په خپل ټیم وکي په ولاړي وکي چې حد د قبليته وکي او په اطمینان باندې وکي نو بیا په دا باندې دوپاره قضا چدا دا, دا بیانشت جزاک الله خیر ډیره مننه شخص محترم تاس دا تا ستاسو د قدرمنو لیدونکو پوښتنه دي چې شخص مشر محترم ځواب کوي تاسو ته نو مونږ هم کوښښ کوو چې ستاسو پوښتنه ډیره وروخلو او پوښتنه هم ډیره چاته شي ودی کوښښ کوو چې ستاسو ټول پوښتنې ته و او رسیدګي وکاو ځواب شي یا بل رور په فارسی باندې په دری باندې پښتن را لګل شو شخص محترم زبېول ول ما خې کتا سو بیا څو اتو توانمو په فارسی باندې اورته جواب ورکې شخص محترم لیکلی دی چې السلام علیکم ورحمت الله جناب مفتی صاحب عزیز خدا کنه کامیاب او سربلند باشید و بعد سوال داستم قرار زایل کس صاحب یو معدن زغال سنگ است و او مردم را مجبور نمی سازد که شما ضرور بیاین و در این معدن کار کنین مردم با خوش خودش می روند در آن معدن شامل می شوند و کار می کنند وقت می شود که معدن می کوچد و چپا می شود چند نفر زیر مانده شهید میگردند در این صورت آیا بالای صاحب معدن کدام جرم و دیت می باشد یا خیر؟ در این صورت باید به با امو برادر محترم خود ما بگویم که صاحب معدن خدایی مسبب هم نیست و مباشر هم نیست دقیقاً به این سبب به صاحب معدن که به اجازه حکومت طبعا قانونی به طرز قانون و موافق قانون استخراج میکند ميكون. استخراج میکند او د این صورت نه مباشر است و نه مسبب به این سبب اې بهو نسبته شوه نه میتواند ها او انديواله کې همرا اشکار میکنند د یک ځای مثلا یک د زیر کار وکنه دیګه بالا هست <متحدث> اگر اګو ازو اگر کوم تخسیر صورت گرفته باشه باز نظر به با حکم شریعت بهو متوجی میشه در منه شخص محترم کی <متحدث> اجازه مو دمه به وختو درنو کتون کو دمه ورو وسل دمه بیا خلاصون ورکړو دوام دی وهم ستې مشي قدرمنه کاتون کو زمو ګادرسونه تاسو د ټلویزیون پر سکرین باندې دی په دغه پوښتنه چې شیخ محترم چې د غورور په فارسی باندې ریګل و داس یو کوچني شانتي بوله پوښتنه ک زه مطرح کوم شخص محترم کچې دغه زغاله سنگ ماده نه یا بل ماده نه درشي کنه یو څه کې بغیر قانوني شکل بخل سره استخراجي نو مাদান خو دې ستدا شدا هر مাদান شي په کې د ټول ملت حق ده او د حکومت تر ادارې لاندې د حکومت تر حکم لاندې هغه استخراجيږي نو کچېری په غیر قانوني شکل باندې په خپل سر باندې استخراجيږي او په د دی دې لپاره مزدوران هم ااستخدام کړي او مادان ور باندې لويږي او په لاخره دغه مزدورانو لته شهیدان کیږي نو د دې د مسله بیا سره رقمندیت په دې سړي باندې لازمیږي حکومت تر پلاتن لاندې نيسي سره رقم دي د دې لپاره کې مونږه په دې حفر کې په فقې کې واضح جزئیات چې دا حفر د یو سړی په خپل ملکیت کې دی او که د بل چاپ ملکیت کې نو کله چې دغه قانوني استخراج وی او د امام د مسلمانانو له خوا د امیرالمؤمنین له خوا د حکومت له خوا د سړي اجازه اخستی وی صحیح. نو بیا دا سړی په دې کې ظالم نه ده په دې کې د تعذانه نه کړي نو یا به مستقیم وی یا به مسبب وی نو کله چې دغه مستقیم نه دی سړی خو غرزول نه دی ورته مسبب هم نه دی د التکارم نه کې نو په توګه صورت باندې بیا صاحب معدن چې کوم یو د غڅوک چې استخراج کړي هغه ته څه شینه متوجي کیږي اما کدی غیر قانوني کړي نو د غیر قانوني کولو په صورت کې د سبب د دې ګرځیدل چې د خلکو د کار دلته استخراج او ژوند د دلا سره خو مباشر بیا هم نه دی د دې وجو نقصاص اور باندې نشتا دیت بیا ورته متوجي کیږي او د غیر قانوني د معدن کیندلو جرم به جدا سیړل کیږي هغه خود حکومت له خوا تعزیر دی چ هغه بیا څورتور کی ورکیبه نو تاذیرن په وینودل طبعه کا د مباشرته پهار نور علل نیوی پاسبابو کې به داخلي دقیقاً ډیر مانا شیخ محترم یا بل ور هم په ختنره عليګل د خصوص ولایت نه البته تماسنی ولاو شیخ محترم وایي کله کتو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خوب ګوري او رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوب کې ورته وایي چې تخپله میرمن طلاق ک نو دای وڅکی شیخ محترم پدې با بار کې ا مونږ باید دغه ورته وایو د مسلمان ورور ته چې دا حدیث په خپل ځای باندې بي خې صحیح ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي من رانی فالمنام فقد رال حق یا من رانی فالمنام فقد رانی چا چې په خوب کې ولېدله ما زړه رښتیا په خوب کې لیدلې فإِنَّ فا الشَّيْطَانَ لَيَتَمَثَّلُ بِهِ زکه شیطان زما په مثال باندې زما په شکل باندې ځان نشي جوړولو یا خدام موضوع د نبی صلی الله علیه و سلم لیدل په خوب کې د لوی سعادت دی د لوی نیکبختی دی الوه العالمین د ټولو تدا نصیب کی د لوی سعادت او د دې د مونډلو خلاره چې د کثرت د صلوات و سلام د نبی کریم صلی الله علیه و سلم باندې دوائم موضوع احکام چې دی د شریعت متطهره دا په خوبونو نه بنا کی زکه خوب یو आवाज یو आवाज د نبی کریم صلی الله علیه و سلم دا وحیو د ان بیا کرام خوبونه چې ودا وحیو او دا غنه درا کته خلک خوبونه چي دي دا نو وحیندا مبشرات به وی زیرای به وی خو وحه درجهن لري د تشریع درجهن لري نبیناء کچیرته یوچا تا نبیلی صلوات والسلام په خوب کیوې چې دا خزر طلاقک نو دای په دا خزه وګوري کچیرته په دې خزه کې شرعي نقصانات وو نو دای ری طلاق او کچیرته شرعي نقصانات په کنو نو یوازې د خوب په لیدلو باندې د تشریعا دا حکم نو متوجی کیږي چې دا خزه دای به طلاق او زکه دا خوب دی رواده کې د داسي لیدلې وی چې دا خزمه تلاقه نو خوب دردن د مهرسوې نو تلاقه ورته یاد کېدې شد د فکر غلط د فکر کې داسه راغلي وی او بناء په خوبونو باندې احکام چي د بنا نه دي او نه په خوبونو باندې عوامر او نواحي چي د بنا کې کم شي چې په شريعت کې د اغه په خوبونو سره بدلي کې نه او په شريعت متطهر کې منګو تاسو د لستري دي چې ابغاظ المباحات الاله الطلاق ام نبی صلی الله و سلام مبارک داغه تعلیمات او خلاصه دا رئیس لبه خزته به ضرورت تعلق نور کی نو د شریعت حکمم داغه بنا ان د مسلمان نور کداغه خزکه شرعی نقصانات لیدل اغه جدا موضوع ده کاغه نقصانات د ته نخ کاردل نو به تلخ نور کی علاوه د رسول الله صلی الله علیه و سلم نه کایو یو څوک نور نور مبارکه سیرت اسلام خوب کی وی صحابه کرام ګوري یا مثلا امام ابو حنیفہ رحمهم الله خوب کې ګوریا واغه ورته دغه شی حکم کوي د دې جواب امام عین شایده شیخ نو د نبی علیہ الصلات والسلام خو صاحب الوحده پیغمبر دی او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زما په شکل باندې شیطان نسی کېدل نو چې ال تحکم داسي وی نو نور صورتونه که په طریق اوله حکم بيدار دقیقاً یو بلور ور د جواز جان ولایت نه په خسنره لګلې شخص محترم وې ز تدروکاتو کې کار کوم او خپل هیګم چې په یو سند کې فساد شته هیڅ مې موجوده نمنې چې امزا وکړم کوي امزا نکرم په ادارکه منځوي کېګم او کله کله ټول <سؤال> را <سؤال> پر سرښند هم وې نو هميشه په دې فکر کېم چې دا خوده یو شخص په سینه دي د ادارې سلوخ ملونو افغانانو حق پدې کې دی زه څو وکړم خپل وظیفې ته ادامه ورکړم کنه وظیفه پرې کړم اته وظیفې صورت خو د وی چيزه مونځو کې کوم دا بردي او سوچ یو فکر به بیا به کیږي یا به نه کیږي یا به نه ا یو سړی چې په یو اداره کې صداقت نه کار واخلې دردي په دای چې مونځو سیده ترقی کوي دغه مونځو کې نه دغه ترقی پیدا کوي خو, خو به هر حال کدا مونځو کې کوم مونځو کې نه الله فرمایي ان الله يامركم ان تؤدوا الامانات الى اهلها الله واي چتا صبح امانت په اهل تسپار په امانت کې به تاسو خیانت نکوي او نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمایي چې د منافق په صفاتو کې او صفات دغه ده چې دوی په امانت کې خیانت کوي اذا اتو من خان چه کله دته یو شی امانت کې خود لیسی د پای کې خیانت کوي او لا دين لمن لا امانه لهو نو بناان دغه سړی د خپل امانتداری نه نتهری کی ديري په صداقت باندې کارو کی او ديري د دي دي بيت المال سره خیانت نکي اخواته کچیر ته د منځوي سول کوم منځوي نسو اغه ته د توجه نکي د اخرت طرف ته متوجي سي دنیا دور له زندګي د بخامه خاتميږي د خیانت کولو نه ځانوس یعنی دغه صنعت شخص محترم ک په صنعت کې فسادي او د دتره امزاورست هغه مری له اجرایی کی دی باید د امزاین کی نه دی باید امزاین او کچرت یو مشر دنه پوښتنه کوي نو دغه فرسات ځای ورته کوي کچری د د په سربانې کوي سی یا هر څوک شي شیخ محمد ا پدغه فساد کې د خپل خپل رئیس خپل وی او د د وی شي محمد رئیس د منځويني کی وظیفای تر نه وانه خلی په دغه صورت کې د دت خو جایزه نه ده نو هغه وخت کې ورته جایزه وی چاګه ده ا ل چاته چې و مرداري خوراک جایز وي هغه چې حالت د استرار دی نو چې وسړی دغه حته نو ورسېدلای دورتنارواد د بیت المال تر خیانت او خلاف د قانون ک امر وی ک د امر وی یا د رئیس وین په اړه سورټ کوم کولای شم انسراف تدنه کوم لا اطاعت من... المخلوق في معصيه الخالق کوم ځای کې چې د الله نه فرماني راځي را خبره توب نه ګورئ دقیقاً یو بل رور په خسن علي ګل شخص محترم وای داس یوې خېخه مخامه خود ریدل منس کول چاغه ل پخو تر سره پکې انسان خپل تصویر ویلی مخامه ایا لمون کیږي نکيږي حکم څه ده شخصي نو دي تا غدا عکس یا تصویر یا تمثال چې شريعه متطهره کې لمون فقها دا وای چې پدر غزيت مون مكروده چې مخکرچایو تصویري او عکسوي <سؤال> نو څنګه چې شک د تصویر ثابت نه پاتي کېږي ځکه دا خوش شکی سره یو عکس غونډه معلوميږي نو کسرې کته سی بیا غواړې نه معلوميږي کاسره کې نی بیا غولاړ او رکو نو معلومیږي نو بنا ان ته غځي کړدل مونږ کیږي خو په کار د سړی ځان تر اوسه آتی دا سني چې په خپل ځان باندې مشغولي سترګې مې څنګه دي کالی مې څنګه دي واسکټ مې څنګه ده اغه حضور کې به خلل راست دقیقاً البته باټ ليګ نه مکرو کې مونږ ځان تر ساتل په کار بله همدارنګ شیخ محترم یو بل رور له بهر نه ل... د هیوادنه بهر پښتنه را لګلی وای په قران سنت او سنت کې خدا واضح راغلی چې په جنگ کې تاسو بوداګان ماشومان او زنان هم ورنه اوس وخت کې خو ټیکنالوژي وې دون پر مختک کړي چې په یوې ټکمسري یو کلې حالت کېدل شي او پکې خوبیا ماشومان بوداګان زنانې ټول شامل دي دا مسله مونږ ته کلګه واضح کوي او موضوع خدا دا چې دا په کلو باندې بمباری کول د کلو استېصال کول او پدې کې د خزو د ماشومان او د بوډاګانو د سپنګيرو عدم لحاظ دا د کافرانو معمول دی او کفار چې دغه شریعت ته متعهد ندي او دغه کارونه دغه اسلحه دغه څور وراول د ردوې شیوه دا او د ردوې وظیفه پاتیسوا کچیرت کافر د دغه اصليحېنا کار اخلي مسلمان به هم دغه اصليحېنا کار اخلي او کني اخلي منتځه یې معلوم دی مسلمان بر دي اصليحېنا کار اخلي خلک ان دابا په عام خلکو باندې نکي د دوی هغه هربي زایونه د دوی د مقابلې زایونه د دوی نظامی زایونه دا معلوم نو دغه اصليحته په هغه نظامی زایونو باندې استعمال کړي او په دغه نزاین می ځایونو کې اراده دغه وکي چې دغه ته چې کوم محارب کفار دي مقاتلین کفار دي زما ام دغه پوکي مقصود دي نو بنا په خارونو کې د استوګنو <تصف> په ځایونو کې په دغه سي ځایونو کې د دغه سي اسلحه استعمال چره دانه دي ترمن شخص محترم یا بل ورور داسې پښتنه را لګلی وي کچيري او ځوان ا لی وی انجلیس سره نارو اډی کیولری نام شو اډی کیولری ا مثلا د زناتره هدف شاید اډی کیولری یا دا غینه خو په هر رقم چوی نو د درې انجلی نه کاوی د زوان بل رور سره آی کیگی نکیگی نکای ور سره همدارنګه وای حکمې څه د صبای دکی د زوان دسلامه د صبای دکی شخص نه مخکره دینه چرې دی پښتنه مونږه جواب وکو د مخکنی پوښتنه یو زمیمه د غپاتی ده چې کله کله داسې وی چې د دشمن د کفارو د خپل ځان نه د د ماشومانو د بوډاګانو او یا د بندیانو د مسلمانانو هغه یې نه د سپر په شکل کار کوي دوی د خپل نظامی اړي نظامی زایونا دا په داسي آبادېو په د دې پومنسکي دوی جوړي او یا ځان سره د مسلمانانو بندیان عمل ته ساتلې وي نو په دغه صورت کې کچیر ته بل لا راو اخو جدا موجوده کبل لا را نه و او د دشمن د دغه د ست نه سپر کار اخستو او, او د دینه بغیر نشو کېدلای چې مونږ ردی مقابله وکو بیان علما و دلته به تمیس بنیت ک د د مجاهد بنیت یواز یواز د کفار وی. او حمله به یواز پام دوی باندې کا طبعا په کې د نور لاړسی نو دوی بیا په کې ګناهګار نه ده داغه موضوع تم توجه وکړه دا بیره ضرورت زیاته او به څړې ورته توجهی کمچته دا د مسالې صورت ده دا مسله تعلق لري د حرمه المصاهره سره حرمه المصاهره او دا یو توویل زایل موجود دقیقاً په کار د چې په غیبه باندې منګزان پوکو او یو وخت به ان شاء الله په بحث سمو دقیقاً حرمه مصاهره کې لکه چې په لنډو الفاظو زه ووایم کله چې وسلې دی وي خځي سره نکاح وکي مسحرت د خرګنۍ ته وي نو یوې خځي سره چې تا نکاح وکړه دلته داغې مور او داسې بارا دستا خوښس دقیقاً د مور حیثیت د مور حیثیت محرومات دایم دي او داغې پلر او داسې بارا دنت خوسرس د پلر حیثیت لري او دستا اصول او اصول چې دي نو پلارد د هغه د دا پار خسرد او مور دی او داس بر د هغه د دا پار د خواخس د مور حیثیت دقیق او په دغه صورت کې دي ته حرمات ارباع وي حرمات ارباع په نکاح سره چې وسړی دی وي خزي سره نکاح او کی چلور حرمتونه دل تراسي واقع کیږي بله د میړه اصول او فروع په دغه خزي حرامي کې او د خزي اصول او فروق په دي سړي حرام يعني مثلا د دي خزي مور د مور مور د مور د مور مور څومره چې پورته دي دا په دي سړي حرامه ابدان او د دي خزي لور د لور لور کده نه وي کده بل چاندي نو دا په ده باندې حرام اصول او فروق دا غره دي سړي اصول او فروق بلار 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 برا زوي د زوي زوي کته دا په دي خزي حرامه اصل په حرمتی مسارت کې دا څلور شته اصول اصول او فروع حرمات اربعه د دواړو جانب نو تاسو سره د خپل خزه خور نکاح کوئ ښه کله چې د خپل خزه دی طلاق یای د خپل خزه ملسی نو بیا خو خور سره د نکاح کوئ موقتی حرمت لمنځه لاړ شي دا موقتی حرمت او دغه خزه د دغه سړي ورورم په نکاح کوئ کله چې د مېړه ایمړسی او یا دې طلاق کی نو بیا خود خپلې ور سره نکاح کوي دا په حرماتم اربعه کې یعنی هغه دائمی حرمتونه کې نه دی داخل د غران چې د نکاح نه لاړ شو زنا ته کایه وسړای دی وي خزه سره زنا وکي د دغه خزه اصول او فروع په دغه حرامو او دغه اصول او فروع په دغه خزه حرامو دا حرمات اربعه دي لکه د منکوح په صورت کې چې دا موضوع خو لیکن د د دو ورور سره خداغي خور نکاح کوي سي او د تخ خل جلای سرنويشت به څنګه کېږي او د تخ جلای سره هم د دو ورور چره دا نکاح کوي سي ځکه چې دا خو نو اصول کې دی د وروري او نه په فروو کې دی بله دغه جلای دا کم چې مزنیت جنا چې چا سره کړي د دې د خور سره هم دا نکاح کوي سي نو بنا هم ته اخره نکنه و جمع بين الاختين چې نه درغله چې وان تجمعو بين الاختين چې په دې کې راځي حد زنا, حد زنا, حد زنا او د غرنګ دواعد زنا کراسي <applause> دواعد زنا لکه دا سوال کی چې ذکر دي لکه دیو چا کول اول او مثلا ما چوکول او غی کې نیولو لمس کول او داسې نور کچیرته یو چا دی یو چا یوه انجیلې سره زنا نه وکړي خو دواعد zina وکړي بله مس به شهوت نه راغلي پدغه صورت کې حرمات اربعه راغله د دغه انجلي اصول او فروع پدې حرامو او دغه اصول او فروع پدې انجلي باندې حرامو او پدې سوال کې چې کوم شي راغلي نو دا نه پوسولو کېدا نه پ فروعو کېدا مشکل پکنست شخص مثلا د رمدنه سلامات سيد خپرونه وختم ختم د کول ودان چرا سره وای او پختون تمه مکمل او مشرح جوابونه ورکړ سلام تاسو ته الله پاک دې اجر درکتهسته تاسو قدرمنو لیدونکو هم ډیر مننه چې را سره وای هیله مده چې تاسو خپل جوابونه اخیستې وي نو بیا هم کچې سوال نه لری فقہی سوال نه لری یا نور شرعی سوال نه لری نو کولای شي چې موږ ته راولېږئ از موږ د خبراونې ادرسونه تاسو د ټلویزیون پر سکرین باندې اشتری زانسره وښلي او خپل پختنی ماتره کوي تربيابي او بخبرवणी د لا پامل